او مناظره د تر قیامت ما ته نشي ثابتولې او ستا پلار ما ته نشي ثابتولې اته ما ته یو پاڼ تلاوت نشي کولې او مناظره ده میدان ته شه او ګورو به او ستا د کور ویډیو مې کړې را یاره داسې دي اخره چې دا انګریزان او دا کافران په دې پښتو نه پوهېږي کنې هغې به وي چې دا لا مولان دي دغې خلکو چې دا دا ګیري دي غټ غټ پټکي دي د سپومۍ ته وي هغه جاز ختلی وو او ځان سره سپیم بوتلي وو یو سپی وو سینسدانان وي بره ختلي وو نو دا دی کې څوک یو پاکستان کې یو مولوي صاحب وو نو هغه غریب به باره دننه کېده پریشانه وو نو شاګردانو ته تپوس وکړو وي استاد ولې خفه یې وي ما سره غم دارې چې که جاز په سپوږمۍ کېناسته اړومبۍ ته سپی بار راووته سپی نو وی هلته چې په سپوږمۍ کوم مخلوق دی نو وی هغه هغه مخلوق به وایي چې په دې ځمکه داسې زونه اوسي هغې چې ورته وګوري چې ښه دا خو له ځمکې نه راغلې ده هغه سپی به وویني که نه وایي به چې ښا په دې ځمکه باندې دا بلاګان اوسي خیال لرې زه وایم چې هغه کافران هغه غیر دینه چې زمونږ د عالمانو سره د پټکو دا چیلنجونه کنې هغې به وایي چې دا لا مولان دي دغې خلکو زه وایم د دې میدان ته کېدو را میدان ته کېدو په ځای باندې لویه خبره دا ده د خپلو بچو تربیت ته وکړه د خپلې معاشرې تربیت ته وکړه چاته د الله کتاب بیان کړه د الله د رضا د پاره چېرته دې معاشره کې د معاملاتو په اصلاح خبره وکړه چېرته ځان ماډل کوی راځه په دې قرآن او په قسم ترورانو له مې برخه ورکړې ده او تاسو یې وله ورکې داسې ورته وایه راځئ وای دې قرآن ویلي دي چې د خویندو حصه شته ما ورکړې ده وای تاسو خپله خپله برخه خپلې خپلې خور له ورکې که نه هلته واوې ځان یې دغه شانتې راځئ دا ورته ووایه چې دا خپل معاملات چې کله ستاسو په مینځ کې یو بل سره حسد او بغض دی نه لګې ده مخړو لرې تاسو عبادتونه ګورې قبلېږي نه یو بل سره اصلحو ذات بینکم قرآن وی خپل منځ کې جوړ راولی روغ یو کې دا خپل معاملات ټیک کې په دې معاملاتو ورته خبره وکړه مولوي صاحب او دا ورته ووایه تا ته ولې دا پته نه ده تا ته دا پته نه ده چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي لا تنظرو فی ذنوب الناس کأنکم ارباب یا خلکو پردي ګناهونه مه شمارئ پردي عیبونه مه شمارئ ته رب نه یې ته زما رب نه یې چې ته مال شمارې تا کې دا دی تا کې دار تا کې دار تا کې ته زما رب یې ته ما سره حساب کې نبی علیه السلام وی وی وانظرو فی ذنوبکم کأنکم عبید خپل ګناهونه وشمارئ تاسو غلامان یې خپل ځان کې ګناهونه سوري وشمارئ تاسو د الله بنیان یې د الله غلامان یې او د الله بنیان الله ته پرېږدی نه دا مولان وی ورګه چیلنجونه دي مناظره ده علما به د الله نه یریږي دا ته د الله نه یریږي ته هم مسلمانې دی هم مسلمان دی ته هم الله منې دی هم الله منې ته هم دا قرآن منې زه هم دا قرآن منما منفعت ایک ہے اس قوم کا نقصان بھی ایک حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ایک کچھ بڑی بات تھی ہوتے جو مسلمان بھی ایک قرآن ورس یودی خو افسوس دا دے و غم دا دے چھ مسلمانان پا دغلبا مولان پا دغلبا باندے اختا دی اس کے مذاکروں کے چھتا کین یو بل ڈوڑے ہو کے ملکی چرگان دو سلور علال کے غوڑی پا کے وائچوے پا پینڈا کینے چکم شتمن دے اگا دغا خپل غریب مولا سیبلا د 5202 نوټونه ورکه او په مینه په خواګه خواګه وته خبر اوکا چې مساله داسې را ستایلم کې څنګه ده نو یره د عوام او د امیانو یقینو کده اسلام نړ موړ کو په نیټ باندې یو یو له چیلنج ورکي بل بل له استاد کور داسې حال له استاد مور تا ته خیری کړی موږ سره ویډیو شتا او زه تاله چیلنج در کوم دا په کومه خبره باندې سچل شوري